ګوره خاله د دومره کاکا کمالاتو دا ګوره، جوان د اتاوله لپاره یو بل نوی لوبه راوړي لاس پله کپڑا دا پکې کپڑا را سره ګوره خو دا کپڑا غیبې په لاس کې ګوره نه نکړه یار ورتي ګوره. ها ها لوټ کې لاړی وته وو خو دې نه دا وو وته لې شي ښا دا دم کړی دی دلته په دې بیا نو کلاو وګورې جی کلاو دی دلته په دې بیا لوړ دا چل بستم ګوره خاص او به کوم دی واپس ګلاس ته وروچی یار نو ګوره تاسو څه وایې یار د کاکا مبارک یار زه خو یې حق حیران کوم خو زه موجه څه خیال دی کنه دا ټول کمال په دغه ګوته کې دی دا کې نقلي ګوته به رچوای شي او په آ کې دا د غوبه غی بی که تاسو سوچو کې دا د غی ګوتې نه د لوړ تو کې داسې چې رفګي کنه دا کومه نقلي ګوته چې دا په دې لوړ کې پاتې شي نو چې به ور واچوي لوړ لانه په هغه نقلي ګوته کې پاتې شي بیا دا وی چې په دې باندې زه دم اچوم دغه ګوته چې کومه په لوړ کې واپس ورننه کی او بیا دا لوړ چې کوم دی کنه دا سی وکړ چې راو کړ چې نو واپس دی ته لوړ چې روبو سه سکلا کې ونه سي نو ګوته چې کومه و کنه په دې لوړ کې پاتې شي په دغه ټیم کې دا وبته راوړې او دا رنج هم دغه شنه په نکلي ګوته کې ګره نو ټول کمال په دغه ګوته کې چې دلته دوی و نکلي ګوته ساتلې دا ټول د لاسو کمال د هیڅ جوتو مدو نشته ډیر مننه والسلام.